نظم پی خور داسو داسو شنو پویګم پی خورا داسو داسو شنو پویګم پی خورا په درد تر سر زبی خدر دیګم پی خورا یو درز و حادثه وا او قبل سو به وارا واړو کزاړو ټول لسیل مشوبې لارا اے کوم زخم دیو گندم کوم درد تر لټکور کړم اے کوم زخم دیو گندم کوم درد تر لټکور کمه کوم گل دی پغیګ کر خیر خیر اٹول کړم اے ته خدا خایست یو چینه وی او بلهاوی اے ته خو په هر لوري بس کلاخ کلاخ کلاوی اے ته خدا خایست یو چینه وی او بلهاوی اے ته خو په هر لوري بس کلاخ کلاخ کلاوی دا ته خدا سینه وی چې اوس کار په خبره دا ته خدا سینه وی چې اوس کار په خبره لوینو در نزیبی وار دار په خبره د پیغلو لپټې سشو سرتور شولې ولې دا کوند چرته راغلې شو به کور ولې ولې دا لار ولې سرې شو ستا سینه ولې سورې شو دا لار ولې سرې شو ستا سینه ولې سورې شو خواره شو ټول لوګي جوړه پزړه کې دی بټې شو پختون په یونو سور ستا په سینه باندې پړقېږي پختون په وینو سور ستا په سینه باندې پرتیږي والله که دې سات ته د دنیا زړونه ټینګیږي الهام ورکته نشم بیخي دې منظر ته الهام ورکته نشم بیخي دې منظر ته والله که مې اوس تللو ته زړه کیږي پیښور ته د امن نامه ورکه شوه بیخي ستا له سینې نه د امن نامه ورکه شوه بیخي ستا له سینې نه یو یو ګل راوباسم ستا د وینې د چینې نه تصویر دې ولې تت ته نه پوهېږم پیښوره تصویر دې ولې تت ته نه پوهېږم پیښوره په درد تر سر زه بیخي دردېږم پیښوره په درد تر سر زه بیخي دردېږم پیښوره د ګران ملګري منصور الهام دغه پیښور نظم ټولو ملګرو ته په پوښتنې مینه ډالۍ Thank you.